إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم ونور هداك. موسیٰ علیہ السلام د تر زوی دی قارون نوم دی. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی تفسیر قرطبی لکلی دی کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کہ دے دا موسیٰ علیہ السلام سکا دا تر زوی دا قارون یوا دویم دے دا تورات حافظمو تورات ورته یادو او دریم د تورات عالممو علم د تورات مو سره د قارون سره او کما او یا کسان چې حضرت موسی علیہ السلام د الله د ملاقات لپاره غوړه کړو چې کوه تور ته چې تاسو الله سره ملاقات وشي هغه یو کې دیم شاملو هغه او یو کسانو سره الله خبرې موکړي لا خبرې مراغلی دي حافظ د تورات هغه یو کسو کې منتخب د حضرت موسی علیہ السلام سکه د تر زوی او هغه کوه تور کې د الله خبرې مو سره شوي دي خو منافقو مال یې ډېر زیاتو دومره مال یو چې تفسیر روح المانی کې یو لوی عالم دی عطا ابن ابي رباح هغه وایي وی د یوسف علیہ السلام یو خزانه و چې هغه په ځمکه کې خښه کړې و هغه دله په لاس راغلی و ډېر زیات مالدار و. قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي دومره مال و موږ دومره مال ورکړی و چې د هغه مال چابیانې چې دي ما ان مفاتحه لتنوء بالعصبة اولي القوه چې یو لویه ډله چې هغه به د مضبوط طاقت خاوندانو چابیانې به هغوی ګرځولې. نو تاسو اندازه ولګوئ چې چابیانې دومره دي چې یو کس یې نشي ګرځولی دوی نشي ګرځولی درې نشي ګرځولی یو لویه ډله هغه چابیانې ګرځوي او چې کومه ډله هغه چابیانې ګرځوي نو هغه هم د ښه مضبوط طاقت خاوندان دي نو چې جرندې به څونه وي او جرندې بیا چې څومره به وي نو اندازه ولګوئ چې یو جرنده به یو کوټې ته او یو محل ته والې کېدله چې هغه محلونه او کوټې به څومره وي او په هغې کې به مال او دولت څومره و ډېر مالدار و. په لاره چې به روانو اعلا قیمتي جامې به یې چولې وې قیمتي او اعلا قسم لباس به و د ریخمو په عجیبه انداز به روانو نوکران به ترې مخکې رستو نو خلک به ورته پسې پسخېدل یا لیتنا اوتیه مثل ما اوتیه قارون افسوس چې داسې مال زمونږ هم وي لکه د دې قارون چې دی نیکانو خلکو به وایي مه پسخېږئ ورته مه پسخېږئ دا د دنیا مال او دولت دی قارون یې په غرور کې اچولی دی مال او دولت دی مال او دولت د قارون ته ګورې پام کوئ چې ونه پسخېږئ. حضرت موسی علیہ السلام ورته نصیحت شروع کړ پې ګوره دا مال الله در کړی دی یو وخت به یې دنه الله والي او په تش کفن کې په سپینه جامه کې به ګورې الله لځې دا چې څومره دولت در سره دی دا د نه ټول په دنیا کې پاتې دی په دې دولت نشه مه کوه په دې غرور مه کوه یو سپین کفن کې به د دنیا نه ځې او صرف دوه څادرې به ځان سره وړې بل شی وړې نه شي دا مال الله در کړی دی د موسی علیہ السلام مخکې خو به یې غږ نه کو خو خلکو ته به یې څه وې الله را کړی دی دا ما په دې مټو ګټلی دی. قرآن شریف کې الله فرمایي ما ګټلی دی. اوس هم بعضې خلک چې ورته الله رسول ور مخکې کې نشه پې دونه غاوری او دونه غالب وي چې هغه وي نه مړه دا ما ګټلی دی دا ما محنت کړی دی. ای د محنت بچیا دا لاس چا در کړی دی دا عقل او دماغ چا در کړی دی دا روغ وجود او دا ښکلې سترګې چا در کړی دی او دا خشته وجود او دا بچی چا در کړی د خدای نه ویریږه کې راونیوي قسم دې که دې ټوپک خلاص کړي کې راونیوي قسم دې که دې بچي خلاص کړي کې راونیوي قسم دې که خاندان دې خلاص کړي نو دا خلک به ورته لګي او نصیحت به کوه ده به دا ما په خپلو مټو ګټلی دی دا ما ګټلی دی او کبر به کو غرور به کو ځان پسې به خپې راښکلې ځان پسې به سپلی راښکلې او مسلمان یې د نظر نه څه نه راته
وی راشه یاره داسې کومه دا موسی علیه السلام خو لګیا دی ما ته نصیحت کوي او ما بدنامۍ په خلکو چې دی صدقه او خیرات نه کوي ودرېږه چې دی یو کوټۍ لږ غوندې رچا کړ نو یو ښځې ری پیسې ورکړې او هغې دې ته جوړه کړه چې موسی علیه السلام کله تقریر کوي او تقریر لپاسي نو ته به په الزام ولګې نو چې په پیغمبر الزام ولګېد خو برباد شو چې کوم سړی نیکي خلکو له دعوت ورکوي او په هغه دې د بدو الزام ولګو خو یې تباه کړ د هغه خبره خو بیا څوک نه مني بیا خلک وایي ښه کیسه وویسه چې کوم سړی بل له دعوت ورکوي داعي دی او خپله جامه پاکه ساتي جامه کې چې لږ خیرنوالم دی نو خلک پې بیا اعتماد نه کوي خلک وایي مړه ته ویسه ته کیسه دا چې څه وی دا ټول گپ شپ کې او دروغ وی نو موسی علیه السلام یې رچکاو نو دې ښځې ولمسولو پیسې وله ورکړې نو موسی علیه السلام یو ځل بني اسرائیلو کې ولاړ دی او تقریر کوي دا ښځه پاڅېده بیا کېناسته بیا پاڅېده بیا کېناسته بیا پاڅېده بیا کېناسته بس حضرت موسی علیه السلام پیش شو چا پکې اواز هم ورکړه شیطانانو څه لپاسې وایه که نه څه وی چې دا خبره وکړي الله اوس هغه خوله بندوله او د موسی علیه السلام روب پې راته بس چې خبره یې د خولې نه شروع کړه موسی علیه السلام ورته ویې ښه چپ صبر وکړه لاړ او 2 رکعاته نفل وکړه حضرت موسی علیه السلام الله ته توجه ورکړه او چې 2 رکعاته نفل یې وکړل او بیا راغلی مجلس ته او د الله نه یې سوال وکړ وایي پروردګاره که زه په حق یم اوس زما مدد وکړي چې ودرېد هغه ښځې ته یې وی ای ښځې پاسه ودرېږه ودرېده وی ستا دې په هغه ذات قسمي چې دا اسمانونه پیدا کړي دي او دا ځمکې پیدا کړي دي او موت یې پیدا کړي یو وایه رښتیا خبره کوه بس ښځه پرپېدو شو چې د الله نوم یې واورېد او بیا د الله د اسمانونو ځمکو پرپېدو شوه وی صاحب رښتیا ووایه وی او وی قارون پیسې را کړي دي چې په الزام په موسی علیه السلام ولګوه دی به بدنام شي بېعزته به شي او بدنام به شي الزام پرې ولګوه هغه راله پیسې را کړي دي بس حضرت موسی علیه السلام الله ته سوال وکړه الله ډېر ته تنګ یم ډېر کبرجن دی او ډېر زیات ظالم دی او زما دا نیکان مسلمانان ټول رټي او ما پسې دا ستا الله ولیدل خدای راوي نیسي نو الله داسې راونیوه چې سره د کور او سره د خاندان او سره د هغه خپلو ملګرو یې ځمکه وشلولو پکې وردننه کړ چغې جوړې کړې ما بچ کا ما بچ کا اے موسی ما معاف کا الله موسی علیه السلام ځمکې ته وی راکاږه نور یې راخ کړ بیا چغې وی راکاږه نور یې خاښ کړ بیا چغې وی راکاږه نورم نو په دا ځمکه کې ورغیب شو نو نبی علیہ السلام مبارک په یو حدیث کې راځي هغې خو نوم نه دی اخیستی او غالبا هم دې ته مراد دی چې دقسې یو کبرجن سړی ځمکې راښکلی دی او په دې پونده تاویږي او ورو ورو لاندې ځي دا د ده دپاره سزا شوه یو روایت کې مې لیدلی یو خبر کې چې رب العالمین حضرت موسی علیه السلام ته وفرمایل چې ډېرې چغې درته ووایې نو تاړو رحم پې ونه کړ وی الله په مې الزام لګولی که دا تا زما مدد نه وې کړی خو زما جامه خو پلیته شوې وه بیا به مې څه کول وی څونه فریادونه یې درته وکړل وی بس فریادونه یې وکړل خو زه یې ډېر خفه کړم او ډېر یې غوسه کړم وی قارون ډېر سپیرو چې تا ته یې چغې والې که ما ته یې دغه وخت کې یو چغم والې و نو ممکن ده چې ما پې خپل رحم کړی دا د دې ظالم او نور منافقان ورسره ملګري وو خاندان ورسره ملګري وو دا د بني اسرائیلو بل ظلم ځمکې راښ که څه شو دولت یې څه شو قوم یې څه شو قرآن شریف کې الله فرمایي نه قوم بچ که نه دولت بچ که نه مال بچ که مال او دولت او قوم هر څه سر وخوړه ولاړل برباد شو